یا خدای پاک خدای چې د اسمان د شین کوې لدی پیتاوي ته ووتم دا اړوکي مې له تاو دي ولی ست دل شو بخت رحمان ماما نه استه ما یو ټنګ ټنګ نه قارو نه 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 د ټنګو د قارو زکه نه ما دی به دړې دړې کندل کی او بل مسلمانه کونټه وسر ده د مذهب بیره له والی مسلمانه سار سار ده دومره چې په واچی د سړې له کونټه کې یو ټنګ سره ټنګو سره د خیال आवाज ول ورکې نه دو دو आवाज به ورکو همنده به و خه راځه په आवाज ته ورکه سلام علیکم کاکا بختکا تو خدا خوله ونی شپتا خو میراث بریگی یو پرې چې را منی اوس کوس دې مال می کار نکي یا خدای دې تاسو نور سترګې دې خدای خبرې کا صحیح تا پوس می ده نو ګټه تم سره سم خبرم نشی کاوه خجم ده خنداش په غرمولې په خولو کې انده خو دې پتی را کړه دا والا ته بچا باندې مول نشوي ای خدای غر که شم پدی زنگانانو مزیدان ده میراد شم ده گولو غم ده سنشتا خدا قرخیر ده غم ده رسه چه راولا و دوڑای راولا خدای ده غر که نکلی که خمیده تاووی چا بدادا لواده که اوتی زمان منی دما باشی کارون مانی ده بدادا خوری جانه خواه و میناتو نه میرتا گول بغداری تانده میره بسی راو استمای ده جانه ولو که نری گول آقا اوت بلا چرتا کهی چی ده خبر ده غیه نکهی او تم بودش مسترش بی زبزان بیا دوی مو کما او باندې ګورا ځل باندې ګورا تا یو ځوان ساتل مسار مرته مې صاحبو ګډې راوړا غدې را نه ول دک شانت شتور را بسراله وته وته مکه ودی چوت مې لک پی ستانه مې خو دې ادمه کی ستار دې ګورا هر کنه کلیکا زما شوګر دې چې تا مال پکه چې مخ کړی دا نو چې دې کم دی دا غلط یو خاص چینه و مې بګوا چا ول څو کما چینه دې راولې دې ګوړه نشتا چینه نشتا وړي نشتا دغه ګونډې دې لاس کې نیول نه بار دان نه کیږي بار مې خلک عزت نه کوي په کور کې مې مدال دي خو مړ په تا باندې مور او پلار ته کوچ په خوای ما نه راکولي لا لم نه خدای دې د مې تند راو زه دې کافر ته ورکه ځه ځه څه سره نه ای چرګې بدرالې ګلې په میناتو نه درکړه مزګه خبرې کوي وعلیکم سلام بچی په خیر راکه مال راکه ته بس پینې ګرمه نه کارونه سره کې موږ سره پاره موږ وایو یا الله شکر دې شنه کمال اولاد درا کړې شکر دې بچیا چې دا غ نور بار لکانو غند کلو پر نه په پردو مشرانو پسې چې غوي اوازونه کوي چا چې په پردو مشرانو پسې چې والدي اوازونه پسې کړی دي دا غوي په مشرانو پسې هم خلک وي او چې کله دا مشران شي هم په دې پسې هم خلک بیا دغه چې غوي نو بچیا د هر مشر ډیر زیات قدر کوه دا ته ګورې زما وصیت ته ګوره بخله مې نه کده مشر قدر دی ونه داجی خدای به دی وباس یوري په دا داجی ما وی کنه ما غوندیانو کې نه دي
هغه زویب له موټر سایکل واغستو نو ما چې مال یو موټر سایکل والدې جی بچی تا نه موټر سایکل قربان شه بالکل د اخلم کو تا ته خو ما ویلې دي چې په خپل کلاس کې اولنې نمبر واخله خی نمبر واخله زه د موټر سایکل اخلم ما خو انکار نه دی کړی خو داسې موټر سایکل نشته ګورې دا جی اسې چې پهلنی پوزیشن والم بیا هم راله نالې دا مې د سره واده ده چې دله بیا تو ځان نه خولې وباسه دا کارونه خولې زه د ځانه وباسم زه خو ستاسو دپاره لګیا یم دا محنت خواري خو ستاسو دپاره کوم بیا بس ټیک دی داجي دا ته وکړه زه زما ملګرو نه مې کتابونه را وړم او زه کار کوم ښه ښه بیا ځان لا دې کامیاب کړه چینجی آیه مرگی چی آیه چینجی آ سبق وی چینجی آ واچا و نسوار پا دی شندکی دی زیرازی مال انگریزی رازی مال انگریزی اله که دا خودر خشیه ده وارد که مال راکه چی پا دی انگریزی که لک بوخ شم دا سیدی پا دی خلو هم چی دا انگریزی ده نیرکم دا لک پل پختو ندر دینو چلو که پاس خواه زما امتحان روان ده زکار کوم اے خدای دې خوار کې چې خوار شي دا کتابونه ډیرو خلکو ویل چې تاسو زده کړه ته به کوم علامه اقبال جوړ شي یا کنه کوم علامه اقبال جوړ نه شم خدای کار به نه کړو ستاسو په پرمار ضرور شي چې یې واچا الله باندې مخ ته به اوس خپې رګړيږي لکه دمار نه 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 دې کډه ظالم سور دې مسلمان دا چې واچې کنه دې کتاب نه بس ډا قاو پاسو په دوه منټه کې به غون کتاب په مزغو کې پروت دی الله باندې ما ته ګورې سونه قابلیت نه سوار کوم هیڅ به کتاب به ټول ختمول شي اور لکه دمار واچا ولګه ونه سره الله باندې د افسور نه به تیز راوړي دا مړه دا ډیرو خلکو ویلې سي ته جوړ کړ کور کې وسره دنیا ما بینې ډیر مردا ته ولګه الله باندې او په خبرې غړيږي ګوره وته دغه ظالم سور دی مسلمانا اره ګټ اثرات به کې اوس راځي خا اوس راځي کتاب به ختم کوم نه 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 کتاب ریدا څه خبرې ما پیرې نه مخه دشته کنه نو خبرې اله کا اثر وکو خا ای جا ماشي پاسوا واچا و نسوا کدي شوند کی دي زی راځي مال انګریزی راځي مال انګریزی پاسوا چینجیا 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 سره شو ورګه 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 ها وا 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 ورګه چپ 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 مسلمان دا خو یو موټی سړی دی دلته سره تا ته ما وی چې لاسوار په ما چې وو دې کړه دا اوس سره کاوه دا الکه اوس په دا بختک سره سکو الکه الکه یو کار نکو وو ته چې موټر سایکل په ما ته نه پوکا ما ته نه پوکا ما ته نه پوکا کنه پاسو دې غر کړه ما خو دې ته چې لاسوار ما چې وچینجیا ته چرته د نس خمه وته وی خمه وته وی چې ما چا خمه وته وی چې ما چا راځه خمه وته وی چې لاسوار ما چا ونه لاسوار خشه نه دی ایلرا موټر سایکل اوړي خزوانو یا الله جولن کی می خیر را واچې خدا ارګس را ګلونه اوړي مرګ مالک د کتابونو مړ دامل دی خخه دوی دی تباق مونږه سی یری دوی ته مونږه یاره موټر سایکل وو جی موټر سایکل وو ډیر خزوانو جی هاي دا وخت ډیر ښه کا کونیو ډیر ښه کا کونیو بختکا بختک چوي نه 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 چم دي ویلي بختک کاکا دغه ځای خله دی خو له کنه خو دی چې تاسو او تیر شو کنه دا شوم شو دا ما شوم تاسو دې موټر سایکل وو چینجه دې نه نه پاتې چې پاتې موټر سایکل والي چې پاتې دې کول کې شوم نشته علي زنه علي چې په یو بډې دراځي نه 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 موټر سایکل چلې ځکه دې راځي دې وړو Chinga! Ai, galera!
ಅಲ್ಲ ಬಂದು ಭಕ್ತಕ್ಕ ಕಳಿಸಿ ತಕ್ಕ ಡೋಂಗ ಡೋಂಗ ಹೋಯ್ ಅವ್ರಿ ಮುಲ ಹತ್ತಿರ್ತೇ ಕುಂಟೆ ಪಟ್ಟು ಮೇಲಕ್ಕ ಭಕ್ತಕ್ಕ ಕಫ್ರೀನ ಏನಕ್ಕ ಚಾಚಿ ಜಿ ಕಮೆ ಬೋನ್ಸರಿ ವಾಲಿ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಏನಕ್ಕ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಲಕ್ಕದ ಅಮ್ರಿಕಿ ಉಡಾ ಜಿದ ಯಾರ್ ತವರ ಚಾಚಿ ಖ್ವಾಗ ಪತು ಕು ಜಲ್ಜಲ ವ ಜಲ್ಜಲ ದದಿ ದದ ದ ಭಕ್ತ ಕಕದ ಸರದ ವಖ ಸಂಗ ತಿರಿ ಯಾರ್ ಡೇರ ಮುಶ್ಕಿಲ ದದ ಮನಿ دسی عملی را سره وکو کنه لکه افغانستان چې د امریکای سره کړو څنګه چې امریکا اوس غلول ده خو مالا د خود اور دی نه اوري لکه دونه خمنګه وکړه کنه دا ځالک مولا دا غځنه راوړو کوته مولا دنه کو کټ کې مولا واچ ولټه یار والو کړه اما وته یې زمون باور شو یو رګلګه مل مستیام کو ته چې زرا یار جاله ډوبا دا بخت کا بخت رحمان کا کا یو ته به د اوس گزاره وکړه راځي اوس غې ما غوړ سره د دوت وغګاری راجی مبارک دشا زویسه جانو شو بلنی پوزیشن ناقصده دی باشوی آو کنه بساری مبارک شا زویه در زلال مان دراله پرو بس دکا گیر دیرم اتاوی مبارک شا کینه رازا کینه راجی زویه تا سرما واده کلی ومه چی سکوتر بدل اخلم او نن دی ثابت اکلا چپا شولم دا واخ رزانه بیسکوټر واخ نه وس نه دا جیزه بیسکوټر نه لمه ولې زو سپی کې بس پاره ټیم کې زما چې کوم دي سوچ وړو کې وو اوس مال هاشم کمال مشوره راغله دا کاروبار زب زما هغه کاروبار کې دا لګومه خپل سبق بم جاری وساتم یو روپیا دوه بم راته ملاوي عائشہ بس زو ډیر خسو دی کوم د ګټي پټې وس نه غره چا چی پنج شوی د قصیزان کامیاب کا بغبل هم چې په کراچۍ کې مزدور کوي مزده چلی خو غره هغه د مشوره وکړه تا چې کم چادر کړی دغه د کاروبار کوم د عجیب ځای کې دا پیسې لګوم او ان شاء الله ځان به ډیر زر کامیاب کړم اوه سونیا اته مرزا دا زو هم پاس شو دی خوشاله کړه له جوړا وال پیزا کالر دی وی جوړي او شو چې کم پکې زمړی ورکه چې ته مدام خو کا بند کا ز زما د واگان دي سره دي او غنور لپاره سره ونه ګرځي خو زه زما سره ده جان بیا یا الله شکر چې زما د زړه د ارمان دي پورا کو خدایا تا چې نه کومل ځانې ازام نر چاله ورکی خو چې مور ته لاله الله ته کامیاب ايو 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 ظالم چرګ
دیکھ جیکٹ نہیں دے چولی ماشاءاللہ لاس میں لاو کمڑا گاڑا ملاو کہ لاس پری یارا بڑا نہ منگ دون تاری مختہ خونی سا پشان کنا دوبرا ہو رسیدی نہیں منگ نہیں کنا لا او کنا سچ چل دی چتا روانے اے بد اجرا لے 500 روپے رکھ لو جان سکوٹر والا الا یارا 500 روپے سکوٹر مڑا پاس سکوٹر سکے اللہ بندہ گل چاہت بدلا ڈانس کی بدی نشا پوئیں گے موٹر سائیکل اوکٹا ایپکس کاپی ٹریڈنگ یو زبردست سرمایہ کار اعلی دا کم چی دا اعتماد قابل بین الاقوامی فوریکس بروکر دا طرف نہ مہیا کڑی شوی دی کاپی ٹریڈنگ ایپ دا خلق دا پارا دی کم چی فوریکس فیلڈ کی خپل پہلنی اقدامات کی یا دا ٹائم کمی بھی وسرا او بیا خوم پ مخ پتہ رکھے روان دی مارکیٹ کی سرمایہ کار کولو کی دلچسپی وی اوکٹا ایپکس کاپی ٹریڈنگ تاسو ته دا بہترین تاجرانو پرفارمنس پانے منصفانہ او شفاف تعداد و شمار فراہم کی اوکٹا ایپکس کاپی ٹریڈنگ دا پاکستان مقامی بینکونو باندھے پر اعتماد ڈپازٹ اور ویڈرال اختیارات مہیا کی لہٰذا تعصب کل ہم مخبلا گٹا حاصل اول دپارہ ڈیر زیاد انتظار نہ کرے ہم اس ددی ویڈیو پر ڈسکرپشن کی موجودہ لنک پانے اوکٹا ایف ایکس ڈاؤن لوڈ کے اور پی کے ٹی وی 2022 پرومو کوڈ استعمال کے اور 100% بونس تر لا سکے تو بہر کدا ہو ڈیر کمال کاروبار ہے ساتلا شروع کی وسرا نا مارا رکشا سڑیا شروع کے وسرا کار با پوئی کے پنا ولا گئے داتا ممکن ندی مار دی لگیا دی زور ور دے دس کار دے من کو دیس زنو میں زنو نہ پوئی کو من نے تا بانگیاں نو مانگیاں نو آیا تا وری دا تے تا دیاڑی می اڑی ہویا جس کہہ رہی زما کو مر گری ہے زما خبا کی دم مشورہ می در بچ سم پیر شو نوکری کو تن ملاو گن روزگار شروع کیو چنی کا وے کنا دا خپل لار مو دا خپل لار می مارا من چ زما پخلی دی سیگریٹ ونس کو کنا پتہ سی ملگرتیا می لا زیات رسول رضا کا زما را کو تک ملو بالا کڑے رکھا واخے پہ کیا چولے ہوا سے واخے پہ کیا چولے وہ خود شیڑا دلا سا سو پٹی کھڑی نہیں چینو شیڑا پا ار انوڑے کہ پٹی دلا سا چاو خود دے خوار کہ شیڑا پتہ نہیں جے تو واخنے تے کھڑ لی دا دونا وقت سی صاحب دے بلا کا دا خو بخت کا کار روان دی گا خلونی سے بخت رحمان خان کا کا وایا اپا کم اندازو کی روان ماڑا دا دی دونا مالدار شدا روپے خو ماتا ٹک نخ کاری دا خو ماتا دا پوڑو روپے خ کاری ماڑا دا ٹوٹل دا پوڑو روپے دا رکشا ماڑا میلو چی سوک مالدار شنو بدا با دا پوڑو روپے سی نا چی سوک لگا ترقی کو دقا خوزا منگا دا پختانو کار دے کنا ترا چی ولی ورشو ترا دا اندرے کا بچیا دی کسان دا جی صاحب سلامونا سلامائی صاحب سنگال دے خی جی چنجے سنگ کامران خان سنگ ہے سنگ زامن خے خی جی کا بس خیر دے اوٹ اوٹ جوننے والا تیری کی بے روزگاری دا کلسا او کلسا ہائے ہائے نہ بدا غوٹی غوٹی جوان وے او نہ بے روزگاری وے کتا زمن خبر من لے وے د خپل مشران خبر دی من لے وے زما زوی زما خبر او من لے تعلیم وکو کاروبار سٹارٹ کو زان کامیاب کو تاسو خوب ټول ورس په پردو مشران په سي چغه والی او ملنډ بم په سي کولی نو نن دا وګوره د قصی په دی پټو کې سر خوړل ګرځي خدای مغرق نکړی کا د مشران قدر کوي د مشران عزت کوي بلو تاسو پلاران شي نکاغان شي نو چې تاسو خلک قدر کوي او تاسو تم ویما د مشران قدر کوي مشران همیشه تاسو د پیدې د پاره لګیای چې خدای پاکم کامیاب کی یاد ساتي چې د مشران قدر مونکو د قصی به سر خوړی دی ګرځي 400 سیګریټ بس کوي او سر خوړی دی به ګرځي د مشران قدر کوي د مشران عزت کوي لاړم درنه السلام علیکم راځه